دا خو به تاسو ډیر اوریدلی وي چې په پلان کې ځای کې خسته خلق سره داسې کار وشو یا پلان کې ځای کې خسته خلق سره هغه سې کار وشو او کېدی شي تاسو دا هم اوریدلی وي چې په پلان کې ځای کې خلق او جینۍ یارانه به داسې مختلف قسم خبرونه په سوشل میډیا باندې هر وخت گردش کوي او مخې ته راځي. خو دا ویډیو د یو ماشوم په باره کې ده چې مدثر د هغه نوم دی یعنی مدثر کوکو او هغه یو هلک و چې ډینجر مومن په نوم یو هلک و هغه سره یې یارانه دوستانه وه. د دې یارانې دوستانې انجام کوم ځای ته رسېدلی دی دوی کوم کارونه کړي دي د هلک سره څه کړي دا ټول په دې ویډیو کې وګورئ. مدثر کوکو چې دی دا یو ټیک ټاکر دی نن سبا په ټیک ټاک باندې ډېر زیات وایرل دی لایو ویډیوګانو کې هم راځي د هغه فین فالوینګ هم زیات شوی دی. دا ډینجر مومن چې دا دواړه څه کلیواله او دا هلک چې د ډینجر مومن ساتلی و یارانه دوستانه یې ورسره او بیا د دې ترمنځ چې دی څه کلیشز راغلي دي څه ورانۍ راغلی دی او دا ماشوم د هلک د دننه بیل شوی. خو دوی څه کارونه کړي د دغه خبرې تفصیل تاسو سره شریکوم. داسې چل دی چې د صادق تورو په نوم باندې یو میک والا چې دی هغه د ډینجر مومن پسې ورغلی دی نه انټرویو کوي او هغه پکې هغه ټول رازونه ویلي دي چې دی هلک سره یې څه څه کارونه کړي دي. نو د ټولو نه اول خو دا خبرې په سوشل میډیا کول نه دي په کار ځکه چې دې سره زموږ نسل چې کوم دی زموږ نوي ځوانان چې کوم دي هغوی ډېر زیات بې لارې کېدلی شي ځکه چې هغوی کله دا بېهودګي ګوري او دې هر څه ته ګوري نو هغوی به د دې نه څه زده کړه وکړي څه به د دې نه عبرت واخلي. په کار ده چې دا خبرې دا سوشل میډیا ته راونه ایستل شي که دې هلک سره هر څه کړي وي هغه د دوی خپل کار دی. د دې مدثر مور پلار ته پکار وو چې دا هلک یې په هغه وخت کې منی کړی وو د دې مومن نه چې په هغه دوران کې دا ماشوم و. نو اوس هم دا ماشوم دی دومره غټ نه دی خو وایي چې دا هلک وایي چې ما په خرچې هم کړي دي چکرې به مې هم ورکولې پیسې به مې هم ورکولې خو بیا داسې کار وشو چې بیا زما سره د دوران راغلله او دغه ورانه بیا دې حد ته ورسېده چې دوی پکې جرګو مرکو ته خبره ورسېده. دغه هلک چې د پکې بیا بورډر هم شروع کړي داسې هم ویل کېږي دغه ماشوم چې کوم نو نه ده پکار چې دا کارونه وکړي شي. د دې کار نه هر چاته پکار دی چې داسې یو تبلیغ چلوي چې د خپلو ماشومانو هر څوک خیال وساتي او د دې خبرې کلیرنس خلکو ته ورکړي چې په چا باندې اعتبار نشته خپل بچي هیڅ چا سره مه پرېږدئ.